يا أيها الناس اے خلقو إنا خلقناكم من ذكر وأنثى یقینا منگا پیدا کری تاسو نارینا و زناننا. نارینا و زنانا سوکتی آدم و حواء علیہم السلام. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا او گرزولی منگا تاسو خاندانونا و قبیلی ددی دا پارا چیو بلو پیجنی ددی دا پارا دا هدف دی مونگ طول د یو مور پلار نه پیدا یو او هغه آدم او حوا ده. د حوا بیبي نه او آدم علیه السلام نه موږ ټول پیدا یو. نو الله وایي چې ستاسو اصل دی. بیا د خاندانونو او قبیلې قومونه الله مادي دپاره جوړ کړي تاسو یو بل وپېژنئ. دا هم د الله نعمت دی. که دا ټول انسانان یو شان وی، قبیلې پکې نه، خاندانونه نه، قومونه نه، نو دې انسانانو به یو بل نه وی پېژندلی. خو د انسانان چې یو بل پېژني د دې قومونو د لاسه او د دې خاندانونو او د نسبونو د لاسه. وبي الله سوي إن أكرمكم عند الله أتقاكم يقينا نزت من پتاسوكي ونزد الله دير تقوى دار دستاسونا. دا الله پنز پتاسوكي عزت من سوک دے کم چی پتاسوكي دير تقوى دار دے. دا الله پنز عزت من دے. یعنی مطلب دا شدی کہ اللہ منتا دا ادب بیانی چی تاسو به فخر او تکبر نه کوي په خپل حسب او نسب باندې، او د بل چا په حسب او په نسب باندې به طعنونه او لعنونه نه کوي، او نه به چاته په دې باندې په سپک نظر ګوري. حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي په صحیح بخاري کې دی خياركم في الجاهلیه خياركم في الاسلام اذا فقهوا. غوره انسانان چې کوم په جاهلیت کې وو، یعنی د اسلام نه مخکې د رسول الله راتلو نه مخکې چې کوم خلک په خپلو خاندانونو کې اوچت خلک وو، په خپلو قومونو کې اوچت خلک وو، هم دغه خلک په اسلام کې هم غوره دي، خو په دې شرط چې په اسلام باندې ځان پوه کړي. مطلب دا شو چې د غوروالي معیار سره په اسلام باندې ځان پوهول، په اسلام باندې ځان پوه کول. چې په اسلام دې ځان پوه کو نو ته غوره انسان شوې. چې په اسلام باندې نه وي پوه، د دین نه لرې، نو ستا نسب او ستا قوم او ستا وطن دا ستا په درجه کې تبدیلي نشي راوستی او ستا په دې مقام کې. انسان چې غوره کېږي هغه په تقوا او په دیندارۍ سره غوره کېږي. حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دی ان الله لا ينظر الى صوركم واموالكم. الله ګورې ستاسو مخونه او ستاسو مالونو ته نه ګوري. ګورې چې پلانې ښکلی دی، د پلانې سره مال ډېر دی، پلانې اوچت نسب والی دی او زورور دی او خان دی او ملک دی او باچا دی وزیر اعظم دی، الله دې ته نه ګوري. ولکن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. الله ستاسو زړونو او ستاسو اعمالو ته ګوري. دا اهمه خبره ده. زړه او څه شی عمل. صرف زړه نه ګوري، صرف په زړه کار نه کیږي. په زړه کې چې کله خیري نه هغه په اندامونو باندې لازم راښکاره کیږي، عمل به ورسره وي. بل حدیث کې راځي دی دغه کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي یا ایها الناس ای انسانانو ان الله قد اذهب عنكم عبیة الجاهلیه وتعظمها بآبائها. ای انسانانو الله استاسو نه د جاهلیت د بد اخلاق ختم کړي دي او دغه په تاسو باندې حرام کړي دي کم هغه خپل پلار نیکه باندې فخر کول، په خپل قومونو او په خپل نسب باندې فخر کول. څومره عجیبه حدیث ته وګورئ کې رسول الله وایي فالناس رجلان. خلک صرف دوه قسمه دي بس، درېم پکې نشته بل. رجل بر تقي کریم علی الله. اولنی هغه انسان دی چې تقوادار دی، الله ته نږدې دی، نیکبخته دی، په الله باندې ګران دی. او دویم څوک دی ورجل فاجر شقي هجر علی الله. او بل هغه بېدینه انسان، د الله نه لرې انسان، په الله باندې سپک دی، په الله باندې څه دی سپک دی. د ټول انسانان چې راجمع کړي د دوو کې دي. یا خو به دا سړی دیندار او تقواداري نو په الله باندې څه دی ګران دی او دروند دی. اگر که د نسب کمزور دی، اگر که دی غریب دی، اگر که د سره مال نشتی، اگر که دی ښکلی دی. بل سړی هغه دی چې هغه بېدینه د الله نه لرې دی، د الله په مخ کې سپک انسان دی. اگر که دی ښکلی دی، دی پښتن دی، دی دیندار دی او دی پلاني ملک سره پلاني سره تعلق ساتي. دا خلک په دې دوو کې دي. نو ته بیا دې ته ګوره چې ته په کم یو کې. دې ته مه ګوره چې زه پلاني قوم سره تعلق ساتم بس ما ګټلې ده. ابولهب د رسول الله صلی الله علیه وسلم څه دی خپل سوچت را او په کم ځای کې دی په جهنم کې.
بلال رضی الله عنه وګوره د حبشې نه راغلی کمزور انسان په کوم ځای کې دی اوس په جنت کې دی عمار رضی الله عنه ته وګوره او دغه شان خباب رضی الله عنه ته وګوره او دغه شان عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ته وګوره دي کې بعض صحابه کرام هغه چې هغوی قومونه کمزور وو بعض صحابه کرام هغه چې هغوی سره مالونه نه وو بعض صحابه کرام دي چې لکه جلیبیب رضی الله عنه ته وګوره د مخ نه بدرنګ خو اوس په کوم ځای کې دي اوس په جنتونو کې ولې ځکه چې د هغوی سره تقوا وه نو دا خبرې پرېږدئ چې پنجابیان داسې دي او عربیان داسې دي او بنګالیان داسې دي او انډین داسې دي او هغه داسې دي او دغه داسې دي نه منګه پښتانه وي د ټول نه اوچت وي نه موږ پښتانه به هله اوچت شو چې کله زموږ رابطه د چا سره جوړه شي د الله سبحانه وتعالی سره او چې د پنجابي رابطه د الله سره وه او زموږ نه و نو پنجابی زموږ نه غوره به دې کې شک نشته بیا دا خبرې پرېږدي چې افغانۍ او پاکستانۍ دا زما د زړه نصیحت دی ټولو وروڼو ته چې د پښتانه لازم په یو مصیبت کې ورننوځي او یو بل ختموي لازم غلي نه کیني نه چې نور څه ورته میلاو نه شي نو په دې کې ونښلي ته افغانۍ او زه پاکستانۍ او زه افغانۍ او ته پاکستانۍ په دې کې ونښلي افغانیان داسې دي او بل پاکستانیان داسې دي افغانیان داسې دي پاکستانیان په دې ته څه وکړو که ته پاکستانۍ شوې څه توره دې والې ده او که ته افغانۍ شې تا څه توره والې ده که په دیندارۍ کې مخکې نو دا خبره د خوشحالۍ ده او دا خبره د یادولو ده په دې خبره باندې خوشحاله شي یو سړی پاکستانی دی بېدینه انسان دی د الله نه لرې دی څه جلو شو د پاکستاني توب دله څه پیدا ورکړه د الله د عذاب نه به بچ کړي یو سړی افغانی دی بېدینه دی دی که افغانی دی او د افغانستان دی دله څه پیدا ورکړه هېڅ پیدا یې نه ده ورکړې نو موږ ټول وروڼه یو او زمونږ رشته هغه د لا اله الا الله په بنیاد باندې جوړه ده زمونږ رشته هغه د اسلام په بنیاد ده هر هغه انسان چې الله سره رابطه ده زمونږ سره رابطه ده او هر هغه انسان چې الله نه لري دی نو زمونږ نه سره زمونږ نه هم لري دی نو دا خبرې پرېږدي چې پلانې قوم دي سي او پلانې نسب دي سي او موږ او تاسو پرېږدي زمونږ ورورولي ده مضبوط دا ورورولي به هله خرابېږي چې کله په دیندارۍ کې کمزورتیا راشي زمونږ خپل ورور چې د مور پلار نه پیدای او د الله د پیغمبر نه لري د هغوی د احکاماتو نه لري موږ د دوی نه ځان لرې ساتو خپل مور پلار نه به ګوره پیدای او چې یو مسلماني انګریزي په امریکا کې او برطانیې کې اوسېږي او د الله او د الله د پیغمبر په احکاماتو پوره روان دی زمونږ ورور دی د خپل سر کې قربانه و موږ لیدلی هم نه دی موږ به پېژنو نو خو چې د الله سره رابطه ده زمونږ سره رابطه ده نو ځکه الله وایي ان اکرمکم عند الله اتقاکم په تاسو کې عزتمن سړی کوم یو دی تقوادار سړی زه د یو حدیث اورېدلی د غوږ کې دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي امام احمد بن حنبل رحمه الله دا روایت راوړی یا ایها الناس ای خلکو الا ان ربکم واحد ستاسو رب یو دی الا ان ربکم واحد وان اباکم واحد ستاسو پلار یو دی څوک دی آدم علیه السلام الا خبردار لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي یا د ساتي دا خبر رسول صلی الله علیه وسلم وی عربي په عجمي باندې هیڅ فضیلت نه لري او نه عجمي په عربي باندې فضیلت لري ولا لاحمر على اسود او نه سور د تور نه غوره دی ولا اسود على احمر او نه تور د سور نه غوره دی الا بالتقوى مګر دا غورواله او فضیلت په سر راځي په تقوا به راځي یو سړی عربی دی په دې باندې کې نجاره زما ژبه عربي ده او بس زه جو بخلی شوی یم په نورو خلکو ته په سپک نظر ګوري نه ابو لهب هم عربی و او دا عبدالله بن ابی بن سلول دا سو دا هم عربی و او په عربو کې داسې غټ غټ منافقان او مشرکان تېر شوي دي خو هغوی له د عربۍ ژبې څه فایده نه ده ورکړې دا شان په عجمو کې غړ بېدینه تېر شوي د عجمي ته هغوی له فایده نه ده ورکړې عجم هغه چا ته وایي چې د عربي ژبه خپله نه وي لکه موږ نو په عربو کې ښه خلک هم شي او بد هم شي په عجمو کې ښه خلک هم شي بد هم شي سپین بدانه وایي چې زه د تور نه غوره یم او تور بدانه وایي چې زه د سپین نه غوره یم بلکې غوروالی به راځي په څه باندې په تقوا باندې الله سوی په قرآن کې د آیت ته غوږ کېږدئ فإذا نفخ في الصور الله وی کله چې د قیامت لپاره شپېلۍ وویلی شي فلا انساب بینهم یومئذ ولا یتساءلون الله وی کله چې قیامت ته دا خلک راپاڅي نو په ورځ باندې مناسبونه نه وي
په عرض محشر باندې چې ما او تا به ولاړ یو که نو ټول به ولاړ یو او دا به پکې نه چې ګوره دا پاکستاني ولاړ او دا افغاني ولاړ او د انډین او د بنګالي او د عربي او د مصري سوډاني سعودي دا به پکې نه وي ټول به یو شان الله ته ولاړ یو نو فیصله به په څه باندې کېږي په تقوا په اعمالو چې تا څومره محنت کړی دی الله سبحانه وتعالی موږ کې تقوا پیدا کړي